آریانا تازه خبرونه ننشپا د نسرین شیرزاد بشیر سره. دولس مشر حامد کرزی لوری د فلسطین پر غزې څنګه د اسرائیل بریدونه پکړه کړندنه. د پاکستان لخوا د نورو طالب بندیانو د ژر خلاصون په باب د سولې عالي شورا د چارواکو څرګندونې. او په مصر کې د یوې ترافیکي پېښې له کبله د نهه څلوېښت زده کوونکو مړه کېده. بسم الله الرحمن الرحیم. د آریانا تلویزیون قدر منو لیدونکو سلام. نن شنبه د رمضان المریز کال د لړم د میاشتې اووه ویشتمه چې د رمضان میلادي کال د نومبر له اوولسمې نېټې سره برابره ده. پام کړئ د دې مهال بشپړو خبرونو ته. ولسمشر حامد کرزی د فلسطین پر خاوره د اسرائیلي ځواکونو بریدونه په کلکه وغندل او د ژر درېدو غوښتنه یې وکړه. د ولسمشرۍ ماڼۍ مطبوعاتي دفتر د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي، ولسمشر حامد کرزی د افغانستان د خلکو په استازیتوب د فلسطین پر بېګناه وګړو دا ډول بریدونه چې له کلونو راهیسې دوام لري په کلکه وغندل او غوښتنه یې وکړه چې ډېر ژر دې دا بریدونه او د ملکي وګړو وژل بند شي. حامد کرزی زیاته کړې چې ملکي وګړو ته زیان رسول که هر ځای او له هرې د توجه وړ نه دي او د افغانستان اسلامي جمهوریت د یوې فوري اوربند لپاره له هر ډول هڅو ملاتړ کوي. د خبر پاڼې د معلوماتو له مخې ولسمشر کرزی د فلسطین خلکو ته د خپلې ژبري خواخوږۍ او ډاډګیرنې مراتب وړاندې کړي دي. د فلسطیني چارواکو د معلوماتو له مخې له تېرې چهارشنبې راهیسې د فلسطین په اړوندو سیمو د اسرائیلي ځواکونو د بریدونو او بمباریو له امله د دیرشو په شاوخوا کې بېګناه وګړي وژل شوي او د دوه سوه اویاو په شاوخوا کې نور ټپیان شوي دي. د پاکستان له زندانونو به ژر پاتې نور زندانیان هم خوشي شي. د سولې د عالي شورا رئیس صلاح الدین ربانی پاکستان ته د دغه شورا د پلاوي سفر له لاسته راوړنو ډک ګڼي او وایي د پاکستان له زندان څخه د نهو طالب بندیانو خوشي کېدل به د دولت له وسله والو مخالفینو سره د سولې د خبرو په پرمختګ کې همکاري وکړي. د سولې د عالي شورا رئیس وایي له پاکستان سره هوکړې ته رسېدلې چې د هغو طالب رهبرانو لپاره چې خبرو ته حاضرېږي د خوندي سفر زمینه برابره شي. دا ځل د افغانستان د سولې عالي شورا په افغانستان کې د سولې بهیر په اړه د پاکستان له دریځه خوشبینه ده. د سولې د عالي شورا پلاوی چې د پاکستان له سفر څخه نوی راستون شوي وای د سولې د خبرو بهیر په اړه د پاکستاني چارواکو مذهبي رهبرانو په دریځونو کې جدي بدلون لیدل کیږي. دا شورا د پاکستان له زندانونو څخه د نهو طالب بندیانو د خوشي کولو هرکلی کوي او وای دا چاره به د سولې په مخبیولو کې اغیزناکه تمامه شي. ما توافق کردیم که آن دستران و گروه های مخالفی که میخواهند در پروسه سال با ما گفتگو کنند برایشان زمینه سفر مسئول را مهیا سازیم. کته هم د پاکستان له زندانونو څخه د خوشي شویو طالب بندیانو هویت نه دی ښودل شوی، خو ویل کیږي چې د طالبانو مطرح کسان په دې کسانو کې نشته. د سولې عالي شورا وایي پاکستان ته د سفر موخه د طالب بندیانو خوشي کول نه و، خو دغه شورا له اسلام آباد څخه غوښتي چې مذاکره کوونکي طالب مشرانو ته د خوندي سفر زمینه برابره کړي. ای امیدواری هست که انشاءالله در آینده نزدیک روندی که از رهایی طالبایی که بر پروسه سال با ما همکار می باشند شروع شده و باقی مانده از زندانی ها هم رها خواهند شد. یواز د څو بندیانو خوشی که دل یا بند که پاتی که دل د موجوده ستونز د حل کلی نده. د پاکستان له زندانونو څخه د طالب بندیانو د خوشي کېدو په اړه ټول نظرونه مثبت نه، بلکې ځینې کسان ورته د شک په سترګه ګوري. چی ضمانت وجود داره که اینا پس به سنگران نمیان، پس به در افغانستان نمیان، پس به جنگ اینا دست به جنگ نمیزنن؟ لهغه وروسته چې د افغانستان حکومت، امریکا، متحده ایالات او دولت د وسله والو مخالفینو ترمنځ د سولې خبرې وځنډېدې، د پاکستان له زندانونو څخه د نهو طالب بندیانو خوشي کېدو دا موضوع بیرته توده کړه. طالبانو هم د یوې اعلامیې په خپرولو سره د دغه ګام هرکلی کړی دی. د ولسي جرګې رئیس وایي د ځوانانو راتلونکي ته نه پاملرنه د دې لامل ګرځي چې د ځوانانو انرژي او ځواک د خلکو د دښمنانو او د هېواد د ملي ګټو خلاف وکارول شي. عبدالرؤف ابراهیمي چې په کابل کې د افغانستان د ځوانانو د عالي شورا په درېیمه ناسته کې وینا کوله، له دولتي چارواکو وغوښتل چې د ځوانانو د وړتیاو د ښوونې لپاره زمینه برابر کړي. په همدې حال کې د اطلاعات او فرهنګ
وزیر لازوانه رو غوښتل چې په خپلو سیمو کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي پر ضد تبلیغات وکړي او له نشه یي توکو څخه د ځوانانو د ژغورنې لپاره کاري کمیسیونونه جوړ کړي. خو د ناستې ځینو برخوالو دا ناسته سمبولیکه وبلله او له ولسمشر څخه یې وغوښتل چې د ځوانانو خپلواکه شورا جوړ کړي څو د افرادو او ډلو له سیاسي ګټو خوندي وي. د ځوانانو د عالي شورا درېیمه ناسته د شنبې په ورځ په کابل کې د ولسمشر حامد کرزي په پیغام سره پیل شوه چې پکې راغلي د افغانستان د راتلونکي په ټاکلو کې ځوانان خوځنده او متحرک ځواک دی. د ولسي جرګې رئیس عبدالرؤف ابراهیمي په دې ناسته کې وویل چې دولت مسؤول دی چې د هغو ځوانانو د استعدادونو د ودې لپاره د زده کړو زمینه برابره کړي چې له ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. ښاغلي ابراهیمي ټینګار وکړ چې دولت باید ځوانانو ته د قانون پر جوړولو او ژمنو ورکولو اکتفا ونه کړي، بلکې د هغوی د پیاوړتیا لپاره عملي ګامونه واخلي. در شرایطی که ما گرفتار جنگ ناخواسته و تحمیل از طریق مداخلات بیرونی بوده و با کشت، تولید و قاچاق مواد مخدر مواجه هستیم، اندک بیتوجهی ما میتواند نیرو و استعداد جوان ما را در خدمت دشمنان مردم و کشور قرار دهد. در افغانستان در اطلاعات و فرهنگ وزیر سید مختوم رحیم وای چه ځوانان باید د نورو و رسپارلشي و مسؤلیتونو تر څنګ په کلیوالي سیمو کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي پر ضد خلکو ته معلومات ورکړي او له نشه یي توکو څخه د ځوانانو د خلاصون لپاره ګټور فعالیتونه ترسره کړي. ما به شما پیشنهاد میکنم که در هر ولایت جوانان ما از بین خود کمیسیونی را انتخاب بکنه که وظیفهش فقط رسیدگی به جوانان معتاد باشه و در او زمینه ما امیدوار هستم که با این کمیسیون وزارت‌های صحت عامه و داخله و اطلاعات فرهنگ و معارف همه همکار باشند. خود دې نسل زنو ګډونوال د ځوانانو د عالی شورا د مشرتابه له فعالیت نه خوښي وښوده او په خپلواکه توګه د یو وزارت په بڼه د ځوانانو د عالی شورا د جوړېدو غوښتنه وکړه. زه په جرات سره دا وایم چې په هیڅ ولسوالۍ کې د ځوانانو د عالي شورا استازیتوب نشته. په هیڅ ولسوالۍ کې انتخابات نه دي شوي، په هیڅ ولایت کې څه نه دي شوي. وایم روز کمیسیون را که اینا گفتن شما بسازین، ما کمیسیونی مبارزه با مواد مخدره ده ماه قبل ما در بدخشان ساختیم که فعلا با ما همکار هستن بعضی نهادها، اما به صورت درست که دولت ما را حمایت کنه نمیکنن. از من دولت څخه غوښتنه داره چې د ځوانانو معینیت په وزارت بدل کړي او عملي کار ورته وکړي. دلته ډېر امکانات راځي. د ځوانانو عالي شورا چې درې کاله مخکې جوړه شوې ده د هېواد په ټولو ولایتونو کې څانګې لري او مشري د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د ځوانانو معینیت پر غاړه لري. دا شورا هر کال د خپلو ولایتي استازو په شتون کې کلنۍ عمومي غونډه جوړوي. ډېر قدر منل درکو کورني خبرونه دوام لري، خو تر لږ ځنډ څخه وروسته.